ګرانو اوریدونکو دا د الله جل جلاله په مونږ او تاسو باندې خصوصي فضل او کرم احسان دی چې زموږ تاسو په جون کې دا بابرکت میاش چې کوم ته د نیکو سیزن ویل کیږي دا زموږ تاسو په جون کې الله تعالی را وستلې ده دا سه میاش ته چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي پادې کې نفل دا په فرض سره بدلیږي او فرض دا او یو فرض سره الله تعالی بدلوي اسه هو د رمضان چې هر سکند دا ډیر زیات قیمتي دي او د الله په نسبت باندې ډیر لوی مقام او مرتبه ده خو په دې کې بعض داسې اوقات دي چې هغه نورم ډیر زیات د الله په نسبت باندې قیمتي دي او خصوصا چې لکه د بندګانو لپاره الله تعالی په هغه کې ډیر زیات خیرونه برکتونه او رحمتونه دا اګدلي دي د دای اوقاتنا یو وخت چې هاي تویل کیږي د افطارې وخت نو دغه افطارې په حواله سره تاسو په خدمت کې یو څو خبره جره هغه وړاندې کول غواړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د افطارې په وخت کې چې کومې دعاګانې کول کیږي نو الله تعالی دا دعاګانې قبلي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک دی حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ وايي چې نبی کرم صلی الله علیه و آله وسلم او فرمایل چې د دریو کسانو دعا نرد کی یو د روزدار دعا د روزماتي په وخت کې دویم د عادل بادشاه دعا دریم د مظلوم دعا چې هغه د الله تعالی د اوریزو نه پورته اوچتوي او د اسمان دروازې ورته پرانیستی شي او ارشاد وشي زما د خپل عزت قسم وي چې زبستا ضرور مدد کوم اگر که څه د مصلحت د قبله پکې څه وخت ولګي نو حدیث کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل چې د روزدار دعا د روزماتي په وخت کې دا الله تعالی قبلوي نو عام طور سره سرنګ چې مونږ د افطارې تیاری کوو نو دې سره په دغه وخت کې کم از کم د الله تعالی نه چیرکا 15 منټه دعا خدای دې کې چې 3 منټه دی ولې نیوي اسه هو ډیره دعا پکار ده ځکه چې قران کې الله تعالی فرمایي وقال ربكم ادعوني استجب لكم تاسو رب وای زمانه دعاګانې غواړي زه تاسو دعاګانې قبلوم بل ځکه د الله ارشاد دی واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي دا دعا کوونکی دعا لرزه قبلوم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مبارک ته الدعاء مخ العباده دعا دا د عبادت مغز دی نو مونږ تاسو لا چې سرنګ مونږ نور د افطارې تیاری چې رکدا کوو او په هاي کې چې رکدا شجنو اهتمام کوو نو دغه وخت کې د دوام چې رکدا ځان له یو عادت جوړول پکار دي چې څومره اوږده دعا وي او څومره ډیر وخت وي نو هغه مربا زمونږ ساسو پکې ډیر زیات خیر وي خو چې کم از کم 15 منټه دا دعا زمونږ ساسو د افطارې په وخت کې د الله تعالی نه چیرې دعاګانې دا غواړو او کوتنه سرنګ چې مخکې ویلی شو چې تاسو د الله تعالی نه جنت غواړئ او د جهنم نه چیرې پناه غواړئ او دارنګ د خپل ګناهونو چیرې د الله تعالی نه مغفرت او بخښنه غوښتل او د افطارې چې کومه مشهور دعا ده نو هغه دا اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك افطرت یا الله ما ستاسو لپاره روزه ونیوله او پتا باندې چې زما ایمان دی او ستاسو په ذات باندې زما توکل دی او ستاسو په رزق باندې زدا روزه دا ماتوم او دا افطاری په حدیثو کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرنګ افطاری کړی دی مونږ تاسو په کار دادی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طرز باندې زموږ تاسو مفطاری سرنګ چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای که تاسو کې یو کس وس کیږي نو په کار دا چې په کجورو باندې دی خپل روزه مات او که د کجورو یې وس نه کیږي نو بیا دی په اوبو سره روزه مات کی نو په دغه کجورو سره روزه ماتول په اوبو سره روزه ماتول دې کې الله تعالی روحاني او جسمانی ډیر زیات فواید چې دا اګدلی دي نه چې په حدیثو کې د کوم شیزونو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ دا فرمایلی وي په کار دا چې مونږ هغه په خپل جون کې د راوستلو کوشش چې دا کوو
څرنګه چې دعا د مسلمان چې د روژه ماتي وخت کې الله تعالی قبلي، نو دا رنګې دی وخت کې که پرس که بد دعا وشي نو هغه هم قبليږي. نو هسې مونږ او تاسو سره په کار دا دي چې په دغه وخت کې خپلو بچو ته چې لکه خیري دا نه کوو. څرنګه چې فرمایي مور پلار لره په کار دا دي چې د وسې کېږي خپلو بچو ته دي صرف او صرف دعاګانې چې لکه دا کوي، او که پرس که دعا د وسه نه کېږي نو بس خاموش ته پاتې کیږي. خو دا دریم نمبر چې کم سټپ دی چې رب دعا دی ورته وکړي شي نو د دغه نه چې لکه اجتناب دی وي او د دغه نه چې لکه پرهیز دی وي. ځکه چې څرنګه الله تعالی دعا قبلوي نو دا رنګې بد دعا هم چې لکه الله تعالی قبلوي. کتابونو کې یو واقعه لیکي هم د دغه بد دعا په حواله سره د یو زنانه ماشوم نو هغه برواني دا به کو نو هغه د مور ورته چې لکه خیرې به هم دقه کولی یا الله مړی کی په مصیبت باندې چې لکه اخته کی. نو هغه بیا د قدرت شان ته ګوره چې دغه ماشوم الله تعالی رالوی کو او په داسې طریقې سره رالوی کو چې دغه ټول محلې دپاره د سترګو یخوالي وګرځېده، ډېر زیات خوش اخلاقه خوشطبه، او چې چا به ورته کتل سترګې به یې په چې لکه دا یخېدې، سترګې به یې په چې لکه خوشحالي دي. د قدرت شان ته ګوره چې په کوم روز باندې واده هم په هغه ورځ باندې الله تعالی چې نه هغه وفات کو. بیا پسې مور ډېر زیاته چې لکه خفه وه، نو دا وخت کې چې لکه چا بیا خوب کې چې لکه ولیدل او په هغه خوب کې هغه ته وویلي شو چې دوی ته ووایي چې تاسو اوس مه خفه کېږئ، دا خو مونږ تاسو یو میوه درکړې وه او چې کوم وخت کې کچه وه نو هغه وخت کې تاسو به دقه خیرې کولې چې یا الله مړی کړي یا الله مړی کړي. نو هغه وخت کې مونږ دې مړ نه کوو، د ته مراغټ که چې کله میوه خو پخه شوه نو بیا هم چې لکه راوشو کوله. نو مونږ او تاسو سره په کار دا دي چې مونږ په داسې موقعو باندې د الله تعالی نه چې لکه د خیر دعاګانې غواړو، د خپل ځان دپاره، دارنګې چې لکه د خپل مور پلار دپاره، د چم ګاونډ دپاره، د ټولو مسلمانانو دپاره، تر دې پورې چې د کافرانو دپاره هم چې لکه مونږ د هدایت سوال کوو. یا الله ټول په ټوله باندې چې څومره پورې انسانیت ټولو ته هدایت ورنصیب کړي، او چې د کومو کافرانو په قسمت کې هدایت نه وي او مسلمانانو ته چې لکه تکالیف ورسوي او په دای باندې چې لکه د خوشحالۍ اظهار کوي، نو الله دې بیا هغوی د خپل د قهر او د غضب په څپېړه باندې چې لکه ووالي. خو به هر حال زمونږ په زړه کې به چې لکه وسعت وي، د ټولو دپاره به چې لکه د خیرخواهۍ جذبه وي. نو د افطارۍ په وخت کې په دغه کجورو او دارنګې په اوبو سره چې لکه روژه ماتول او د دای نه مخکې چې لکه د دعاګانو زمونږ او ستاسو چې لکه اهتمام وي، چې څومره پورې د الله تعالی نه چې لکه مونږ او تاسو غواړو دې سره به هم الله تعالی سره تعلق چې لکه دا را نصیب کېږي، په زړه کې به هم الله تعالی سره مینه محبت دا را پیدا کېږي. او حدیث کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي من لم یسأل الله یغضب علیه، کم کس د الله تعالی نه غواړي نو الله تعالی په دې باندې غوسه کېږي، ناراضه کېږي. نو همدغه فرق دی د مخلوق او د خالق تر منځ، چې د مخلوق نه غواړي نو هغوی په غوښتلو سره خفه کېږي، او چې د خالق نه غواړي نو هغه په غوښتلو سره خوشحالېږي او په نه غوښتلو سره خفه کېږي. نو په کار دا دی چې موږ د خالق نه غوښتونکي چې لکه دا وګرځو، او یو مخلوق که پرس که دلی درې کي نو احسان دی، او که پرس که نه درکوي نو ذلت او رسوایي ده، او پاتې شو خالق نو که هغه دله درکړل نو عزت دی، او که نه درکوي نو په هغې کې چې لکه د الله تعالی حکمت وي. نو مونږ او تاسو لره د الله تعالی نه چې لکه د افطارۍ په وخت کې د دعاګانو اهتمام کول پکار دي. الله دې مونږ او تاسو په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.